بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم کل خلقو، امید لرم تاس ټول بخیر ټک ټاک پہ روغ جوړ به. او یار ما ته پته رہے چې تقریبا یو درې هفتې پس زه ولوګ جوړوم، خو د هغې وجه دا ده چې زما ایم ڈی کیٹ ټیسٹ روان دی، نو د هغې په تیاری کې لږ شانتی بیزی یم. تاسو راته دعا کوئ چې دا ټیسٹ مې د خیره سره کلیر شي. او نن ډیره ښکلی ورځ ده ستاسو په شانتی، تاسو بوس وی یار چې زموږ په شانتی سم ښکلی ورځ ده، مطلب مې دار چې تاسو هم ښکلی یئ او ورځ هم ډیره ښکلی ده، نو ځکه مې دې سوئ. بہرحال فلوگ شروع کوو، ٹیم نظر ہے کو راضی ما صرف بلاگ کیوں سی گئی خا کل خا کل خل کو مسر ولڑ لے کچو ور دے گا صبر ادق قد فر ہر گرے دے و صبر کو تو وس ما سر ولڑ لے کچو او وس ما کچو روانی میلی تا ال تب زنا وران گورو تیسری ٹو نی او کچو بال تے انجویمنٹ تم کے جک چے دوڑو زنا وران کو نو راضی التزان بوزو التزان ورسو زمون د کور نه لاندې میلشته، نو پیاده بوزو څنګه تاسو ته پته پیټرول ډیر زیات ګران شوی دی، نو دا وی د وجه مونږ لږ واک پمو کو او لړ بشو. نو راځي دې کې د لکه مو خپل کچو انا لې بشو کو او زبې لالوم کنه انا یې کنه لاسونه مې بولس پاکي کم دی خو خدا خو هغه زر خو هغه چیزو داری خو خدا مړه یو زر وای چې بیا زو خا به واخلې بس ځان ته یار روپۍ درا وړلې نو بس باندې اخلې بس روپۍ خا خا کول خلک اوس مونږه واپس ور روان یو، هغې وجه دا ده چې کته چې کمزې نو روپۍ نه دي را وړي او اوس یې راغلی او څاروی اخلم، دا خو هسې نه کېږي کته دا خو به روپو کېږي دا خو ډېر ګران دي یار، یو لاکھ باندې یو نیم لاکھ باندې چا سره خو یو روپۍ هم نشته مړه، ته خو تشې راغلی. هغه ښکلي خلکو اوس داسې سین دی چې اختر ته ډېر ورځې پاتې دي او ما ځان له نه جامې نه پیسې راغستې دي، اوس بازار ته روان یم ځان له بچر ته سپلۍ واخلم او دې پیله مې اراده کړې ده چې کورته ځان له اخلم ځان له په کورته وګورم، نو راځئ بازار ته ځو او ستاسو سره بیا زه هلته ملاوېږم. ها ښکلي خلکو دا سپلۍ مې ځان له خوښې کړې دي، خو دوکاندار سره مې په دې باندې ضد دی چې هغه وایي په 2500 باندې دي او زه یمه نه مالې په 2000 باندې راکه، خو خیر آخر مې ورته رضا کو او په 2000 میتی سپلای راغستی. تاسو ماته کمنټس کې وایئ چې څنګه دي دا سپلای. ها خپل خلکو سپلای می راغستی او وزو کمبرتا ځان لا کوټوا راځي. ماما جی ماما جی دا په سورا دا په سورا ایک پینتیس خپل خلکو دا کورته می اغوستی دا ما وی چې څنګه ښکاری کی خو ډیر خوندرل نه راکای. بهرحال بل کورته ګورم او ستاسو سره بیا ملاویږم. ها ښکلي خلکو ځان لیمو اوس کورته اغستې ده او تاسو ته خو یوس نه کوم، بهرحال انشاءالله په اختر کې بیا وګورئ او اوس ور روان یم ایټو ته وږی شوی یم، نو راځئ ما سره اوسېږئ. ها ښکلي خلکو اوس په ایټو کې ناست یم او د خپل آرډر انتظار کوم چې راشي تاسو ته به مې کوم خپل خوب یو کرم ما سره خپل خلکو زما آرڈر چې کم دی نو چکن منچورین او با ځکه چې زه کولډ ډرینک څه کوم نو دا خورم او بیا ستاسو سره ملاویږم. خپل خلکو خوراک مې وکړو او اوس واپس ور روان یم کور ته ستاسو سره بیا ځال ته ملاویږم. خلکو دا زما را ترس بیا راغی او دا کورته کتن وی دا کورته ری په پونان ځکه اغستې ګورا دا بونان ځان نه دا بونین ځا دی پوه شوې یو پیرو وایا بونین ځا وایا بونان ځا بوم. ښه ښکلي خلکو پرون بیا ما نور بلاګ ونه کو ځکه چې ټیم نه وخته و، نو ما وی چې نور بلاګ به پکې سبا وکم، نو نن سین دا و چې ناسم کمرې کې لکه سټډي مې کوله، نو پته راته ولګېده چې بهر باران ورېږي، نو زر زر د خپل کور دریم چت راوختم. ما وی چې دا باران لږ شانتي انجوی کوم او امید دی چې څوک پسواد کی
او زما دا ویډیو ګوري نو تاسو هم باران انجوئے کړی. باران ډیر ټایم نو شو او په شکالوم دی اوس په دې کمرو کې او په دې کې اسخه دوپونه بو ګرمي وړي راځته نو باران شو موسم ډیر خپل خوشگوار شو او امید دی تاسو هم انجوئے کړی. څنګه زمونه آیفون 13 پکرانه ولي کم دي دا دغه سو یا ته یو خایه کنه چې دا ویل ته خایه ما ته نه چې زمونه آیفون 13 پکرانه आवाज نه پته چيلي आवाज نه आवाज نه څنګه پته لګي आवाज دوه نه لګي اوس تاسو چې نه سامسنګ دي ها ما سر چې دی آیفون 13 ها خدا کنه نور ته خي دا زمونه سره اوس ملکی شاره غري دا پاولاک کې ملکیشا څنګه یار اخلو کو سر خبرو کنه بلکې ما شي غزي زما بچی کم دی ها دا څه خوري الوچا او نور ته څنګه یې خلکو سره خبرې نه کوي نه ولی مالی تیر وړو یو چاک تیر وړو کنه چې وکړم ته تا کم ځوا ها خپل خلکو سیند او چې زه ودل تلم نو ال تماشر او ماشوم ملو شو نو ما ته به تاسو ولوز ګورم نو ما ته تاسو کو ما چینل یې سبسکرایب کړی دی وای نه نو ما یې ولی وای زه د یک چا چینل یې نه سبسکرایب کوم زه صرف د خلکو ویډیوز ګورم نو تاسو چې دا چل ونه کوي اول چینل سبسکرایب کړئ دا سره بټن وای او بیا بلاګز ګورئ. ولی جاړې ولی جاړې پر مجید سبق نه ها کل خلکو دا مزمل چې کم دی نو چې کله قاری صاحب راشي نو دی جاړي سبق نه وایي صحیح ګوډ بوای نه دی هغه دادی الف با تا سین شین صاد ضاد توا ها کل خلکو د قران مجید سبق ویل شو او زمانه یو مرګری په کمنټ کې تاسو کړو چې تا ختم نه ده کړي نو دا غوړي جواب دا دی چې ما ختم کړی دی خو زمانه په قران مجید کې دا ټکی لک شانتي غلطي نو د قاری سم نزه کا سبق ویم چې سبق مې لک شانتي پوښ شي نو زکا مړه یو پکې ده ډیره میرا باندې یار څه دي خالق یم ځکه دل لاړم خالق شیطان نه ما بولان ځا تا خپل خلکو بس مال خوراک راغې او بیرانی پخړه نو خوراک کوم او بیا ساس سره ملاویږم ها خپل خلکو دا کچو روان دي او شنتالو کټی نو ولا دی بچخانی جوړي وړې شي ولې نشي وړې مړه اه تا قوت پرې یار خپل باډیو خا خپل باډیو خا دیش پر کړه لاس دیش پر کړه صحیح باډی ښکارې شي ولو کو ته جیم ته ځو خپل خلکو دا ولوګ د ریزو پور امید ده تاسو په خوښ شوي او ان شاء الله تعالی چې الله ته منزور یې مونږ روان یو کلام ته د اختر نه پس زبې مغنی به نور زم مرګري دي نو ډیر ښه ولوګز به راځي تاسو لپاره آی پر تاسو انتظار کوي او په دې ویډیو باندې لایک او کمنټ او مخکې شیر کول یې نه کوي خامخا شیر کوي په بل ویډیو کې به ملاقات کوو والسلام.